زمیر می بلا نظریانه منی زمیر می بلا نظریانه منی په فلسفه د باچا خان مزه امید صاحب شیر دوی چی مړه پیران که په جهان شي ډیر دی مړه پیران که په جهان شي ډیر دی بس صرف مرید د غنی خان مزه یو چوش نور شیر نه دوی چی په غریبۍ شي می خانی وکړلا په غریبۍ شي میخانی وکړله بیا میخانۍ شي ملنګي وکړله ما به په هر ځای شي صفت کوي دو ما داسې خوشلې زندګي وکړله خلک دې ځي په کومه لاره چې ځي موږ په هر ځای باچا خانی وکړله نظم د امید صاحب عنوان یې ده زه د بیډ بابا بچا یم که ډسپون یم که دنه یم که یم تاته ننګیالی یم کړه سپونیم که دنه یم که یم تاته ننګیالی یم زه پښتون یم بېټنه یم زه د بیډ بابا بچا یم کړه سپونیم که دنه یم که یم تاته ننګیالی یم زه پښتون یم بېټنه یم زه د بیډ بابا بچا یم شعر د امید صاحب وایي چې که تاریخ راپسې ګورې که هر څه راپسې سپوړې که تاریخ راپسې ګورې که هر څه راپسې سپوړې زه په جاره دا دعوه کړم د پښتو ژبه په لیک کې زه شاعر اولنه یم زه د بیډ بابا بچا یم شعر یې دا بنات ګلاګه وایي چې که بابا عبدالرحمن دی بل بابا که غنی خان دی که بابا عبدالرحمن دی بل بابا که غنی خان دی که حمزه که خوشحال خان دی د پښتو په شخصیت شي زه یو پوه شانتې سړی یم زه د بیډ بابا بچا یم زه به ننګ میدان ته ځغلم زه به جنګ میدان ته ځغلم زه به تل په مخ روان یم زه هر دنګ میدان ته ځغلم په یو کار شي تیښته نه کړم په هر کار شي میړنه یم زه د بیډ بابا بچا یم زه به ننګ میدان ته ځغلم زه به جنګ میدان ته ځغلم زه به تل په مخ روان یم زه هر دنګ میدان ته ځغلم په یو کار شي تیښته نه کړم په هر کار شي میړنه یم زه د بیډ بابا بچا یم د بابا پښې شي یم تاته او په کام شي عمر خیل یم د بابا پښې شي یم تاته او په کام شي عمر خیل یم عمر خیل قسم خیل یم د چیسن کجبره کلي کې رودیار ملک مسا یم زه د بیډ بابا بچا یم د بابا پښې شي یم تاته او په کام شي عمر خیل یم عمر خیل قسم خیل یم د چیسن کجبره کلي کې رودیار نکل مسا یم زه د بیډ بابا بچا یم وای کو د امید صاحب چې زما جانان سره الله نامه ده زما جانان سره الله نامه ده لما نامې سره جانان نامه ده ځکه په ما باندې بېحده ګران ده وسلام ډېره ډېره مننه.